دا په احتجاج راوته ولس د مینا بټان دی کوم چې د واکدارانو نه د خپلې لور سایری بیبي لپاره د انصاف غوښتنه کوي. دا میرمن نه میاشتې وړاندې کراچۍ ته جان زیب نومې تن ته واده شوې وه او نن ورته د کراچۍ نه د دغې پیغلې په چړو وهلی او تیزاب سره مسخ شوی مړی میلاو دی. بلخوا ورسره د ایمبولینس ډرایور او سخر نه علاوه د کور یو بنده هم نه دی راغلی او سخرې دا دریز وړاندې کوي چې د سایری مرګ د خودکشۍ له وجې شوی، کومې منلو ته چې لواحقین تیار نه دي. د دې قتل شوی دی په دې په مخ تیزاب اچولی شوي دي، په چړو والی شوي ده، بیا د هغه ځای نه چې په ایمبولینس کې راوړې ده نو ویې چې یاره دی خودکشي کړې ده. د مظاهره چیانو وینا ده چې دا پیغله ډېر په بېدردۍ سره په کراچۍ قید آباد کې وژلې شوې او ورسره د پولیسو او هسپتال جعلي رپورټونه هم راوړی شوي. دوی د مقامي انتظامي او حکومت نه غوښتنه کوي چې د دې پیغلې د پوسټ مارټم سر دوباره وشي. دوی دا تور لګوي چې دا قتل د دې خاوند جان زیب کړی دی کوم چې د مړي سره دلته د راتګ هډو زحمت نه دی کړی. دا د عجب ګران لور په کراچۍ کې واده شوی وه او زمان وسی ده، په دې باندې هلته یعنی تیزاب اچولی شوي دي او ظلم پې شوی دی او په چړو والی شوی ده. او حالانکه چې کم انکوایری رپورټ د دې د کراچۍ د جناح هسپتال دی په هغې کې هغو دا ویلي دي، هغه رپورټ زموږ سره موجود دی چې هغې کې دا ویلي چې دې تیزندي وته اچولی شوی ده او دې خودکشي کړې ده. مونږه چې کله لاړو او ایس ایچ او صاحب ته هم رپورټ وکړو، ایس ایچ او صاحب یو سب انسپکټر پرویز دی کسه هغه راولېږو او اډیشنل ایس ایچ او راولېږو او هغه چې دا وکتل نو هغه مونږ ته دا وویل چې بای د دې د هغه د انکوایري هغه ایس ایچ او انکوایري کړې ده او د دې پوسټ مارټم چې دی په جناح هسپتال کې شوی دی او دلته مونږ څه نه شو کولی. زما د حکومت نه پر زور اپیل دی چې مونږ د دې علاقې یو او زمونږ د قوم او زمونږ د کلی او زمونږ د تحصیلي ادینځي بې عزتي شوې ده. دا که هر چا کړې ده، دلته دې باقاعده د دې میډیکل بورډ کینی او د دې د پوسټ مارټم وشي چې آیا دا انکوایری رپورټ د کراچۍ چې کم دی دا صحیح دی او که غلط دی. بل دې دا مړی وکتلی شي چې هغوی ویلي چې دې مته تیزندي اچولی شوې ده، حالانکه دا تیزندي نه ده. په دې باندې اوس هم چې دی د تیزاب هغه دغه چې دی پراته دي او تیزاب مخې او عرصه مسخ شوي دي او د چړو نشانات پرې پراته دي. هغه دنه چې هغو کوم تصویرات رالیږلي دي نو هغه صرف په دې یو مخ باندې دا ستور کا غوندل کې دا هغه تصویر پولیسو الله لګلې، حالانکه دا نه دي. دا د وس وکتل شي د دې د پوسټ مارټم وشي او د دې د باقاعده میډیکل بورډ کې نه کنه. مونږه غریب خلک یو، مونږ ته دا وایو چې نه د لاټي چارج نه یریږو او نه دا به که مونږ ته د انصاف میلاو نشو نو په دې روډ کې به مونږ پراته یو. دا روډ به د هغې پورې بندې چې د څو پورې دا قاتلان چې دی گرفتار شوي نه او مونږ ته انصاف نه میلاو شوی، دا لاش به هم په دې روډ کې پروت وي او مونږ د تحصیل ادینځي بې عزتي شوې ده. یوازې زمونږ د کلي نه ده، زمونږ د قوم نه ده، بلکې د دې تحصیل ادینځي بې عزتي شوې ده. ولې چې زمونږ خویندې او نونه دا په کراچۍ کې یا یو ځای بل ځای واده وي نو د هغو سره دې دا حالات کېږي چې نه وه خوښه نو دې ته به طلاق ورکړی وی او واپس به رالېږلی وی. د مرګ یې ورسره د دې هېڅ کار نه و. په دې مونږ احتجاج کوو او د هغې پورې به په دې روډ کې ناسو چې څو پورې مونږ ته انصاف نه میلاو شوی او قاتلان گرفتار شوي نه. دا پولیس هم بوګس رپورټ چې دی دا کړی دی. د کراچۍ حالات مونږ ته معلوم دي، هغې کې ډاکټر هم خرڅېږي، پولیس هم خرڅېږي او کم رپورټ چې دی تر تاسو مخامخ دا لاش دلته کولاو کوي تاسو ته به پته دي، میډیا والته به پته ولګي چې آیا دې تیزندي اچولی شوې ده او آیا که په دې باندې تیزاب اچولی شوی دي او دای په چړو والې ده. دای لاول په پکې پورې تړلې وه او چې هغې نه دا مړه شو بیا په تیزاب او په چړو باندې دا والې ده او لاش موږ ته رالېږلی دی. بل د دې سره د دې خاوند د دې مطلب خواښې یا د دې لیور هېڅوک نه دي راغلي. د هغه د یو سخرې راغلی دی او د علاقې د هغه د دوه درې کسان ورڅخه کړي دي او د علاش مونږ ته دلته رالېږلی دی. مونږ د دې پر زور احتجاج کوو که د کمې پورې مونږ ته انصاف میلاو نه شو مونږ به په دې روډ کې پراته یو او که پولیس غواړي نو مونږ به په دې ځای مړه کړي. بلخوا د مقامي انتظامیې لخوا د لواحقینو په درخواست دوباره د پوسټ مارټم دپاره مړی ډسټرکټ هیډکوارټر هسپتال ته مرګري ته لېږلی شوی. د سایرې قتل شوی که په خپله خودکشي کړي، د دې معلومات به د رپورټ راتلو وروسته مخې ته راځي. د احتجاج وروسته مین ته مرګره پېښور شهره د عام ټرافیک ته پاره کولاو شوه. احسان دانش.